محترم خارکی د 9.9 میلیون افغانۍ په لګښت د 3.4 کیلومترو پیاده روونه چې 14000 متر مربع کیږي له رغونې وروسته ګټې اخیستنې ته وسپارل شول. نن د یکشنبې په ورځ د کب په 11 نیټه له غرمې وړاندې د لغمان ولی محمد آصف ننګ د محترم خاروال د ولایتي شورا رئیس او یو شمېر غړو یې د افغان ښځو د پرمختیایي موسې مشرې او ګڼو نورو پښتون کې جوړ شوي پیاده روونه ګټې اخیستنې ته وسپارل شول. د محترم خاروال انجینر نظیف الله الکوزي د معلوماتو له مخې چې په ښار کې د 3.4 کیلومتر په اوږدوالي 3000 متره مربع جوړ شوي پیاده روونه په 8 میاشتو کې له جوړېدو وروسته ګټې اخیستنې ته وسپارل شول. دغه پروژه د 9 کال په 3 میاشت کې شروع شوې ده او 8 میاشتې دوام وکړ. د دې پروژې ټول چې پلې لارې دي د موزیکو څخه جوړ شوي یوه برخه همداره چې موږ ولاړ یو 3000 یعنی 3.4 کیلومتره اوږدوالی لري. د مساحت له مخې 14000 متر مربع ځمکه دلته پلې لارې جوړې شولې او تقریبا 3000 متره طول باندې ګلدان لري. ګلدان په مختلفو ساحاتو کې نظر په ضرورت کم از کم د 1.5 متر نه تر 3 متره پورې عرض باندې ګلدانونه لري. په خپل ځان کې 9.9 میلیون افغانۍ د دې بودیجې د محترم خاروالۍ د بودیجې څخه په لګښت رسیدلې ده. نوموړی وایي یاد پیاده روونه چې ډیره برخه یې موزایک کارول شوي 14000 متر مربع ګلدانونه هم پکې جوړ شوي دي. هغه یادونه وکړه چې د ښار د پراخوالي او لا زیاتې رغونې ته به نوره هم پاملرنه ولري او په دغه برخه کې اراده کوچلې ده. په ورته مهال د لغمان والي محمد آصف ننګ خوښي وښوده چې ورځ تر بلې د رغونې چارې لا ګړندې کیږي. هغه وایي په محترم ښار کې به د الینګار او د شنګ په استقامتونو هم د رغونې لړۍ پراخه کړي او په ګڼو برخو کې به خلکو ته اسانتیاوې برابرې شي. انشاءالله له دې الینګار لاړې نه دا دو طرفه هم جوړې دي، هم پیاده رو ده هم ګلدانونه لري. دا سړک اوس 15 متره ده، نو به انشاءالله د خدای په حکم سره 60 متره سي تر زندانه. بیا بلې خوا بیا به ګورو که خدای غوښتي دا د نورستان سړک ده، د کونړ سړک ده، نو دا سړک د لویو مهمو څه نه راځي. انشاءالله دې خوا ته لږ کار په یو بل سړک ده، د موږ چې د علي شنګ لاډې سره د موږ د لیواو د ګنج پورې تړل کیږي یو مناسب سړک ده، دا به هم جوړوو. د دې څنګ ته یو پروژه موږ دا د مغزیاتو د منډۍ میوې منډۍ وچې میوې غله دانې دا منډیم تر کار لاندې ده. دا ساحه به انشاءالله یو د مارکیټي ساحاتو نسی چې د موږ د سلطان غازی ساحاتو کې د مارکیټونو سره تقسیم شي. دا پروژه ډیره لویه اساسي پروژه وه، د خدای په حکم سره تطبیق شوه. دا ډیر جنجال لري دلته. اوله کې دا کونج کې دلته غرفې وې، تاسو به په یاد دا د شهیدانو معلولینو یو عالم جنجالونه و. نو یو کور سړی مخه نه پرېښووله، پیاده رو خوچیده دی ثواب کرده، ده دی عبادت کرده. اوس له موټر نه سړی گوشت لایسی، یو کلتوری مسله ده او د ښار زیبایی ته ډیر تاثیر کړی. از ځان اوس په 3 ولایتو کې په شمول د کابل د پیاده رو پروژه به تاسو ونوینئ. دا تنها په لغمان کې پلی کیږي. موږ چې عواید ډیر زیات کو بیا به په دې باندې نور هم کار وکړو. انشاءالله بیا دې هفتې نه بعد منګ او تاسو یو ډیره لویه پروژه د لغمان افتتاح کوو چې هغه د سرخکانو ملي پارک ده. اوس هغه جریبه ده. ان شاء الله د ټول افغانستان لپاره به زه یو ډیر ښکلی میله ځای د ځوانانو د میرمنو داسې ځایونه جوړ کړم چې هلته به نور د افغانستان میله ځای به همغه وي. ان شاء الله ډیر ښه کاري فرصتونه دي. درې د لغمان والی دغه راز د دې ولایت اولسونو ته زیری ورکړ چې په نږدې راتلونکي کې به د سرخکانو په سیمه کې د ملي پارک د جوړېدو د بنسټ ډبر هم کیښودل شي. بل لور ته د لغمان والی او یو شمېر نورو مسؤلینو لوري د محترم ښار د ښکلا او سرسبزۍ په موخه نیالګي هم کینول شول.